اگر کم عملون دی چی دا اللہ دا خندا سبب گرزی شپک عملون دی علماء رکلی یو دا چی انسان کلا پسوارلی بانی کینی بسم اللہ اللہ اکبر الحمدللہ سبحان اللہ زیتر آخر پوری دواوا عبداللہ ابن مسود تا بسمو کی پختن ملگور رو کرتا سمانا پختن رو کرتا چی دا اولی وی اولی وی رسول اللہ مرسی ولی دو آگوی ویلی چی بدیو وقت کم اللہ دی انسان لخان دی جگور دا سوارلی پا حالت کم مالا عاجز دی دویم چی انسان کلا اول سب نمان دارا لی اللہ اس مادر ازانا پر سمان کوشش کی دریم چی کلا دیر ملگیر روانی یہ سڑے اللہ بنا بان سوال کی اس حکم شیور نے کی عمل کرے زان بان کی یا تش می تیوز لایا بطور مثال سے پلیٹ گئی نا ٹکی کچھ کلا مل گری لاڑ سور کی اللہ پر رضا دا قبول کر دیش انسان اللہ خان کی کم شی داغت شام مناسب امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائے دا اللہ صفات دے من بے منو داغت شام برابر سلورم شکل زرانہ ودا دا او خاون بے ابشب نہ کی چتا جو دل اوچتا شوا کے غصہ ہو کی بنزم بلاک سڑے ودرے زرانہ آغا عبور بن شبنم کی تاجود رہے اوچھتے اگر پہ غصو کی او شپگم شکل یو مجاہد سر بالکل اسلحانی او دشمن مخیل اور ودائیں گی بدر کے شکل رسول اللہ ترغیب ورکو نیو ملگیر اخبال اصغر واغی ویسا ہوئے ولی یا رسول اللہ ننس زان لا رب العالمین خندو ما اسلحے اوگر زول اور منٹ اگر دشمن سر جنگ شدور کی اخر شہید شو اقا مجاہدین چی دسی میزان لور ودائیں گی شنور دا قود و طور بالکل امکان بینا دسی مجاہدین لبیز منگ اللہ خاند او دا دستور دونه دی اخو شکل ویژه لور داخل شنو بس اخر په سره مزه مزه کړي چې مرګ او شهادت نو کلا چې انسان د شیزه لور داخل شي چې دا غته وته بالکل امکان نه او اسه هو سره بالکل کمر او کمزور ده او په دې وخت کې د الله د رسول لپاره جګړه شروع کړه د شي مجاهد د رب العالمین خان دي کوم چې دا غته شه مناسب الله رب عزت موږ تاسو ته قران او سنت بشریت را نصیب کړي.